په واګه پوله پاکستان ته د راتګ وروستو جان سلطانه 15 کاله پس د خپلو وروڼو سره ولیدل او د تیر زیارت په ورځ په اوشیری دره کې خپل کلي ګورکوی ته سره د یو زوی یو لور او یو لمسی ورسېدله. د دې ښځې زوی وایي دا وی کورنۍ د هند د انتظام لاندې کشمیر کې اوسیږي او د فیسبوک د لارې د بردر په اوشیری دره کې د خپل مور خپل خپلوان را پیدا کړل. I was in search of the maternal relation from the beginning of my life when I got matured. زه چې کله لوی شوم نو د خپل مور د خپل خپلوانو په لټون کې وم. بیا څه وخت وروسته ما فیسبوک او نورې ټولنیزې رسنۍ کارول پیل کړل. د ډېرو خلکو سره مې د مور د خپلو خپلوانو د معلومولو لپاره رابطه وکړه او آخر رحیم الدین نومې یو تن زما د مور تصویر او د هغې کیسه د دیر په یو فیسبوک پاڼه باندې ولګوله. خلکو دا یقین نه کولو چې له دې نه به یو رښتیا کیسه جوړه شي. د تیمرګری یو کاروباری اکرام الله همدر د فیسبوک د لارې د هند د انتظام لاندې کشمیر کې اوسیدونکي دا خلک په بردر اوشیری دره کې خپل وروڼو او ماماخیلو ته ورسول. فوسټ چې ما وکتو نو دغه کې ما خپل ذاتي انټرسټ واغستو او هغې کې څه نومونه ورکړي وو د دغې زنانه چې کوم د وروڼو نومونه وو او د هغې د والد صاحب نوم او بیا د هغې د کلي نوم نو ما په هغې پسې سرچنګ شروع کړو. هماغه ورځ باندې زه خدای پاک په سرچنګ کې کامیاب کړم د هغوی فیملی ما تلاش کړه چې موږ کېناستو او د هغې نه پس مې بیا دغه چې کومه خور یې وه هغې ته په آی مو باندې کال میلاو کړو هغوی یو بل سره خبرې وکړې او بیا دغه شان دی تصدیق وشو چې دا واقعي یوه فیملی ده او دا کومه زنانه چې ورکه شوې ده هم د دې کسانو خور. جان سلطانه بیبي او د هغې یو لور یو زوی او یو لمسی په هندي پاسپورت پاکستان ته د څه وخت لپاره راغلي دي.